ورکړی دا نزه حکومت ته دا درخواست کوم چې تاسو کرکټ والله پلکاو چې کوم دې پلکاو پوت ورکول شي پولیس والا ورکول شي زمنګ روډونو ته باندې راشي په زمنګ شناګړی کارت باندې تاسو چې کوم دې په دې سیټ کې راشي نو تاسو کورن نن نه راست کې دې ګنټو کې تنه تنه مونږ تاسو دا اپیل کوو مینت کوو ته زاری کوو ته چې دا مسله حل کړئ ولې زمنګ د خويندو په کې بيزتي کیږي مونږ دا نه وړو اسنه چې زمنګ غلط کارو شي او تاسو چې بیا عوامو باندې تنقید کوئ.